السلام علیکم د عوامی پیغام نیوز سره یو ځل بیا مونږ نن په ریم آباد کې موجود یو. څنګه چې تاسو وینئ مونږ پی ایس او پمپ خواته ولاړ یو او نن چې دی د پیټرول اسوسیشن د طرف نه احتجاج شوی دی او نن دغه 25 تاریخ خوله شوی او په هغې په مطابق باندې ټول ملک نن احتجاجي مظاهره روانه ده. په دې سلسله کې مکمل پمپونه چې دي بند دي اور صرف ڈیزل اور لگا کولاو دی نور مکمل پمپونه دی بند دي. دې سره موټر سائیکل والا اور کم مزدور کار طبقه چې دا هغه ته ډېر زیات مشکلات دي. ولې چې خلکو کارونه په نیت باندې راوتی دي بازار ته موټر سائیکل ځان سره راوتی ټول مکمل ختم شوی. نو په دې سلسله کې په لارو کوڅو کې خلکو موټر سائیکل ودرولې او گاڑی مکمل مزدور کار چې دې سره زیات تر طبقہ چې مزدور کار ہوتا تو ډېر زیات مشکلات دي. مونږ په دې سلسله کې رشکې والا ولاړ دي هغه نه معلومات کوو چې دوی ته څه مشکلات دي. السلام علیکم. جی جی مونږ بیگا نه پیٹرول بنچی زمون پر رشکو کې پیٹرول نشته دی او زمونږ غونډې ټول مزدور کارو رشکې دغه شانتې ولاړې دي. بل روډونه جام دي هر څه دغه دي او پیٹرول میٹرول شارټ شوي دي. دا دویمه درې ورځ څلور ورځې پیٹرول نه او مونږ حکومت ته دا اپیل کوو چې مونږ د پیٹرول آزاد کړي شي. ولې زمونږ رشکې ولاړې دي؟ زمونږ غریبوالی دی. دا څوک مزدوریانې کوي څوک ځان لسل 200 روپۍ ورځ ګټي هغه ټول دغه شانتې ولاړ دي. دا وخت کې مونږ سره پمپ مالک ولاړ دی معلومات کوو چې مودې پوری وي دا احتجاج. السلام علیکم. تاسو نوم څه دی؟ زما نوم سید بلال الشارع. مونږ د احتجاج کې کړی دی. مونږ په دې وجود کړی چې لکه په 60 روپۍ چې لیټر نم پای کې مونږ 2% چې نن په 150-149 روپۍ لیټر دی پای کې هم 2% دی. مونږ وایي چې یاره مونږ له دې ټیکس لکه مطلب په دې ټیکس زمونږ کم ټیکس دا په ټینکر کې نه لکه مطلب د پمپ چې کم دا لکه راتل چې کوم ډیپو نه راوځي مونږ د حکومت سره دا کوي چې لکه مونږ ته په دې کې ټیکس دومره کوي چې لکه مونږ په خپل پمپ دغه چلولی شو لکه چې خرچی شو بجلی بل شو جم سیوا شي. جی ځکه چې جدي کې مزدور له کومه تنخواه چې ورکوي په هغه تنخواه خو بیا هغه ګزاره نه کیږي. که ته ولې 10,000 اول ورکول نه خو په 10,000 اوس ګزاره نه کیږي. په 15,000 هم نه کیږي. په 20,000 روپۍ به نن سبا چې تاسو په خپل حکومت وایي چې 22,000 دی که څومره ورته تنخواه ورکوئ نو چې 22,000 ته غله تنخواه ورکوي د بجلی بل نه شي یو څه شي بل څه شي. په دې کې خو دا خرچې نه وباسي د پیټرول پمپونه. او اوس خو پیټرول شته لیکن تاسو د خپل اسوسیشن طرف نه تاسو ته اډر شوی دی مطابق باندې احتجاج دی. مونږ په هغه اسوسیشن په هغه باندې دی چې زموږ کم یونین صدر چې دی چې هغه مونږ ته وایي چې پمپونه کولاو کوي مونږ به یې کولاو کړو چې هغه مونږ ته رقمې پوره نه ویلي نه ویلي چې لکه پمپونه مه کولاو نو مونږ یې نه کولاو. لکه اوس نه مانو بل ټایم دی په ټایمه پورې چې دغه دی زموږ مشرانو څنګه مونږ ته څه دغه وکړو مونږ په هغې باندې لبیک کوو. جي دا تاسو اورېدل د پمپ مالک دا وینا وه چې زموږ پرسنټیج مسله چې زموږ نن یو لس کاله مخکې هم دغه پرسنټیج وو اوس هم دغه پرسنټیج دی 2% او دوی مطالبه دا کوي چې زموږ دا پرسنټیج دی پړاو شي نو مونږ د دې په مطابق باندې خپل دا